अस्सलाम वालेकुम। द वजन ज्यादवाली या द ओबेसिटी या द मोटापी डेर वजूहत दी और दग डेर मुश्किल दी दा द इंसान द मुख्तलिफ बीमारियों सरा मखके पहान मखके बहस उस राजू दे दे वजन संग कम कमल दी या दा बसंग कमेगी नो अटोल ना हो अवल दार है सो वजन कमोल वाड़ी अवल वजन ज्यादवाली वजह मालूम है कि वजन वाली ज्यादा शवे रहे बिया दग मुताबिक मख के तलुशी या दाग में खिलाड़ शी नुदा बा डेरा खई द इंसान डेरा फायदा कवली शी या डेरा फायदा कई बल लपट वजह जमन नन सवा जी कम वजन ऐतवाली दा दा डेर खुराक द वजी ना दा खुराक खलक डेर कई और बिया से कार रोजगार निष्ठा या खलक असिनासी दिस खुराक डेर की आवाद आवा पजिसम की महफूजी की नोदा वजह पदे बारे की बखबरी को इंशाल्लाह उम्मीद दे उड़ी बखीर पूरी पूरी बे हम से क्वेश्चन इन नो कमेंट्स के ओके तो बकोश कम दागे मुताबिक जवाब दर कमा आम तौर पर वजन कम दिया तो वाले राजी या वजन जाती की नफाल के खुराक दिल का रूल ले और द खुराक दा दे दम वजूद द एनर्जी या तवानाई या हद पूरी जरूरत थे कमंग द तवानाई पड़ेर मकदार के वालों नो हाग भी ऐसा कई हाग दमंग पर वजूद के द वाज दे या द चरबई पर शक्ल के महफूजी او بیا دا د ضرورت په وخت کې پکار راځي خو د خزمنګا متواتر لګي یو د سونه کې یو ټیم خوري یو ټیم ونه خوري د څه خونه کوي نو دا به وایي نه هغه مسلسل په وجود کې د واجب زیاتوالی راځي عام طور په خوراک کې زمونږ غټ درې اجزا شامل دي چې هغه تجربه ته کاربوهایډریټ وایي بل فیټس یو بل پروټین دي زمونږ په پاکستان کې یا افغانستان کې زمونږ کم خلک خوراک کوي نو په دې کې زمونږ سدا اویا اتیا فیصده په دې کې زمونږ کاربوهایډریټ دي حالانکه په نارمل مقدار کې دا 50 فیصده اخیستل پکار دي مطلب زمونږ خبرې دار چې زمونږ کم خوراک کو زمونږ وجود ته کم توانایي ضرورت دی نو چې په دې کې 50 فیصده مونږ د کاربوهایډریټ نه پوره کوو حالانکه زمونږ کم انرژي یا د توانایي کم ذریعہ ده زمونږ د اتیا فیصده د کاربوهایډریټ نه پوره کوو دا ښه خبره نه ده ولې ښه خبره نه ده دې باره کې وروسته تفصیل خبره کوم دویم د فیټس چې دي نو فیټس کې خو زمونږ کم توانایي اخلو عام طور پر دا ده 30 نوالا ده 30 نوالا 35 فیصد پوری د اپنا مہات کی پکار دا او د دغه چې کم د پروټین دا 15 نوالا 40 فیصد کم انرژي ته باندې موږ اخلو به چې موږ د پروټین نوالو د له پاکستان کې زمونږ ته باندې غټه ذریعہ سره کاربوهایډریټ دي نو دی و جنا د موږ د زیات خوراک کی اصل چې چې د کاربوهایډریټ دي او کاربوهایډریټ ته وي د کې سړي نو په دغه باندې کوم ان شاء الله خبر کو خو د کاربوهایډریټ د زیاتوالي د وجینا دا چې موږ کم خوراک وکړو زموږ په خوراک کې کم کاربوهایډریټ شامل دي په هغه باره کې نو کار ټول هغه خوراکونه چې موږ خورو د دې زیاتره کاربوهایډریټ دي موږ کومه روډۍ خورو وریجې خورو یا کوم دا اجناس چې دي دا ټول تتری دا کاربوهایډریټ دي دین علاوه دا کم فروټس دي دا کم سبزیان دي زیاتره رسی دي دا کاربوهایډریټ دي نو چې موږ کوم کاربوهایډریټ استعمال کو نو په دې کې 90% کاربوهایډریټ په وجود کې په فیټس یا په غوړو یا په وازدانه بدلیږي ٹھیک شو بل غټ خبردار یو بسکټ دی کنه یو بسکټ کسو یو کال مسلسل خوري په یو بسکټ کې سلوي یونټ انرژي دا کسو یو بسکټ د یو کال پورې مسلسل اخري دینا دوو نوالا دو نیم کلو واز د جوړیږي په یو کال کې نو دا خبره چې من خپل خوراک متوازن کو کاربوهایډریټ په لک مناسب مقدار کې والو لکه اوس د الو ری الو د کاربوهایډریټ یو ذریعہ ده دینا علاوه دا چینی دي اوس خلک وایي چینی لکه ګوړه ښه ده چینی ښه نه دي نو چینی وړه خو یو شی دی لکه لږ ډېر پرخ به په ترکیب کې چې وړه په ګاڼه کې جوړیږي او چینی په مل کې جوړیږي نور خوږلت یا دغه خو یو دی بنیاد چیز خو یو دی نو داسې خلک چې هغه چینی استعمالوي او ډېر استعمالوي دا د کاربوهایډریټ غټه ذریعه ده او کوم چینی چې دا خو سمپل کاربوهایډریټ دی دا ډېر نقصاني دي اوس فروټس دي دا کم لږ کاربوهایډریټ دي دا دومره نقصاني دي څومره چې
चीनी नुकसान है या सिंपल कार्बोहाइड्रेट। देन अलावा फैट्स या वर्ड दिन दे के हम लगा द दरे हिस्सों की दवाई से तेल इस्तेमाल पकार दे खोल दखो तेल बदला जी मात हुई की नो सो कम इस्तेमाल है या ग्रान दी या खो को तो पता नहीं था। देन अलावा कम प्रोटीन दी द प्रोटीन और खबर जराए से दी वाखी दी दाल दी लोबिया दे के दावत दिया दी प्रोटीन وخه خو ګران دی غریب سره اسیم نشي غسته دین علاوه دا نور دال او لوبیام څو دې سره رنه خوري دال باندې خو مون کنه اسیم لکه بسله دې ماتوي نو دا خبرې په دې باندې د ځان په کول پکار دي چې کم خوراک دی او خوراک لګ تناسب سره وشي ځکه چې زمون کم توانه یا چې په څه ان ذریعہ چې دا کاربوهایډریټ دا هغه مونږ دې بینس نه راولو چې 50 پیسه توانه مون کاربوهایډریټ نه والو د ډیر څه نه پیندېش کیسه دا توانه موږ د فیټس نه والو او دا د پروټین نه پیندل څه پیسه دا توانه موږ د پروټین نه والو دا د دې سبب موږ خوراک څه کی بیلنس شي بل د باره کې خبرو کو چې اوس وزن څنګه کمول دي د اغه د لپاره یو بل پروګرام دی چې هغه ته وي انټرمیټنټ فاستینګ د انټرمیټنټ فاستینګ باره کې تاسو معلومات ته کوم فورا ویډیو کې دا غیر پر تاسو په ریسپشن کې لاندې بلې ویډیو دا هغه به تاسو تفصیل سره وګورئ هغه باندې بزان پوي کې هغه ډیر ښه پلان دی نو هغه کې تاسو ډیر معلومات کېدلی شي امید دی تاسو به دا ویډیو ښه راغلي هغه هم تاسو ته ښه راشي چینل نه سبسکرایب کړئ سبسکرایب کړئ نور مګر سره شیر کړئ او زه امید لرم چې تاسو به دا ویډیو فائدہ درکړي ان شاء الله بلې ویډیو کې به ملایږو دا به پوری